كمان كلاسيكال يا بابا. السلام عليكم. بتقول قصه يا اخي جو يا تقرير لام خادو بعد ساعه جراند سيب زمتوا ترى غلي ده دو چینل ده جراند كلاسيكال رباب قانون باندې دا با شير کې سبسکرايب بي کې لايك بي کې او زما خاط ذکر له بولې ده ز خپلنا زما دا منګوري کمبر وي پاس کې زما در باکو دکان ده او چاته رباب پکاري یا در باب ته شخرا بي وسر لا ته پولیس شي 0-325-2621 نمبر دما نمبر دے گران خان ملما نمبر در کی اور دب پل اکران اس ساس کنو پانے گی تو چیرے دو مشتا نخاطر اپنی کلام گران تا اور تا افتار دا لے کو امید درم اپن جس ساس بخشی والسلام فرمائی کڑا دنوں آیا تر بپی
I'm